لاره هم ولټولی شي. دا هم درنو لیدونکو په ولسمشرۍ ماڼۍ کې زموږ د همکارانو اخیستل شوي انځورونه دي چې همدا شیبه یې له موږ سره شریک کړي دي او د ښاغلي خان او هغه پلاوی چې له دوی سره دی په دغو موټرونو کې د ولسمشرۍ ماڼۍ دننه دي او په لنډو شیبو کې به ټاکل شوي ځای ته ورسیږي تر څو له افغان ولسمشر محمد اشرف غني سره د افغانستان د سولې په اړوندو مسایلو همداراز اقتصادي برخو کې او یو لړ نورو مسایلو باندې به بحث او خبرې اترې ترسره کړي. د ښاغلي خان سفر لپاره په پلازمینې کابل کې ځانګړي تدابیر نیولی شوي دي تر څو دغه سفر هم ترسره شي او په امن فضا کې د دوی لیده کاته هم وشي تر څو وشي کولی د پاکستان هغه نفوذ یا هم هغه مؤثریت چې د سولې په خبرو باندې لیدلی کیږي په دغو سفرونو کې ګټور بللی کیږي چې باید له دو څخه استفاده وشي او همداراز د افغانستان پر راتلونکو اړوندو مسایلو باندې بحث او خبرې اترې که چیرته په ګډه ترسره کیږي نو دوی د وشي کولی چې د خبرو په اړوندو مسایلو کې مطرح کړي او له یو بل څخه د حل لارې په توګه هم کار واخیستلی شي. درنو لیدونکو تاسو په انځورونو کې وینئ چې زموږ همکارانو په ژوندۍ بڼه له موږ سره شریک کړي دي. همدا شیبه ښاغلی خان له حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر څخه د ولسمشرۍ ماڼۍ پر لور حرکت کړی دی او په لنډو شیبو کې به ټاکل شوي ځای ته ورسیږي تر څو له افغان ولسمشر محمد اشرف غني سره په یو لړ مسایلو باندې بحث او خبرې اترې ترسره کړي. د ښاغلي عمران خان دغه سفر لومړنی سفر دی وروسته تر دې چې دوی د پاکستان د لومړي وزیر په توګه ګمارل کیږي. دا یې لومړی سفر دی چې پلازمینې کابل ته یې ترسره کوي. دا سفر هم د افغان ولسمشر محمد اشرف غني په بلنه ترسره شوی دی چې له ښاغلي خان سره یې په ټلیفوني کرښه خبرې اترې کولې. همداراز د دې سفر بلنه ورکړل شوې وه چې ښاغلي خان هم دغې بلنې ته لبیک ووایي او نن پلازمینې کابل ته دوی را روان شول او پلازمینې کابل ته راورسېدل. دوی به په افغانستان کې د سولې په اړوندو مسایلو او همداراز د اقتصادي راکړې ورکړې چې له پاکستان سره د افغانستان اقتصادي راکړه ورکړه ډیره زیاته ده او وقتا فوقتا چې په بنادرو کې یو لړ ستونزې راولاړېږي یا هم د افغانستان د حکومت لخوا یا هم د پاکستان حکومت لخوا څخه په دې اړوندو مسایلو به هم خبرې اترې کیږي چې څنګه کولی شي دوی ورته یوه حل لاره پیدا کړي. بیا هم یادونه کومه چې ولسمشرۍ ماڼۍ کې هم ځانګړي تدابیر نیول شوي دي تر څو افغان ولسمشر محمد اشرف غني د عمران خان تود هرکلی کړی وي او د دواړو هیوادونو ترمنځ د بیا هم د اړیکو په پیاوړتیا باندې بحث او خبرې اترې شوي وي ځکه چې پاکستان د افغانستان د سولې په تړاو یو مهم آدرس بللی کیږي ځکه چې پاکستان خپله ادعا کوي چې په دوحې کې هم له طالبانو سره د امریکایانو ناستې ته دوی زمینه برابره کړله چې له امریکا سره وګوري او بالاخره له امریکا سره د دوی یو تړون لاسلیک کړي. خو افغانان هم په دې باور دي که چیرته څخه یو لړ فشارونه وضع کړي ځکه چې هر هیواد لپاره خپلې ملي ګټې تر هر څه مهمه دي خو دا چې د نورو هیوادونو ګټې دوی لپاره یا د یو ګاونډي هیواد ګټې دوی لپاره څومره مهمه بللی کیږي دا به هم له دغه سفر وروسته وخت ځواب ورکړي چې د پاکستان عملي اقدامات به د افغانستان د سولې په اړوندو مسایلو باندې څه وي. حال دا چې نیوکې لا هم په پاکستان موجوده دي چې د افغانستان د سولې په له امریکا د پاکستان خبرې ډېرې په همغږۍ روانې دي او ممکن دغه وضعیت قابل د قبول اوسي ځکه چې طالبانو له امریکا سره تړون لاسلیک کړی په دوی بریدونه نه کوي اما جګړه اوس مهال د افغانانو ترمنځ روانه ده چې یو لوری طالب دی او بل هم افغان حکومت د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوی چې په دوحې کې دی ملاتړ کوو دغه ملاتړ په څه ډول دی او دغه راشه درشه په څه معنا بللی کیږي څومره کولی شي چې رښتیا هم د دواړو هیوادونو ترمنځ دغه اړیکې لا پسې پیاوړې کړي. درنو لیدونکو تاسې د ښاغلي عمران خان هغه موټر وینئ چې دوی دننه ناست دي او په ولسمشرۍ ماڼۍ کې ټاکل شوي ځای ته تلونکي دي او ځانګړي تدابیر هم دلته په ولسمشرۍ ماڼۍ کې
د ښاغلي خان سفر ته نیولی شوي دي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني دی چې د ښاغلي خان هرکلي ته راغلی دی او دوی به له نږدې سره وګوري. درنو لیدونکو، تاسې افغان ولسمشر محمد اشرف غني او د پاکستان لومړی وزیر ښاغلی عمران خان ویني چې په ولسمشرۍ ماڼۍ کې دي او دوی په لنډو شیبو کې ټاکل شوي ځای ته رسیږي تر څو له یو بل سره مخامخ خبرې وکړي. د افغانستان د سولې مسئله چې تر ډیره مهمه بللی کیږي او اوس مهال کې د نړیوالو رسنیو د خبرونو سرټکي جوړوي، دا هم هغه څه دي چې دوی به پرې بحث او خبرې اترې ترسره کړي. مخامخ د سلام سره سلام کوي. د پاکستان د اسلامی جمهوریت محترم صدر اعظم جلالت مآب عمران خان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د افغانستان د اسلامی جمهوریت د جمهوری ریاست د تشریفات و کندک منصوبین په نظام ترتیب او استاسی د باندې ویان لري. د جمهوری ریاست د تشریفات و کندک بلندای دگروال عبدالرحیم اسمتی.
درنو لیدونکو تاسو افغان ولسمشر محمد اشرف غني او ورسره د پاکستان لومړی وزیر عمران خان ویني چې د تشریفاتو د قطعي تر مخه تیریږي او ټاکل شوي ځای ته ورځي. دا چې خان همدا شیبه ولسمشرۍ ماڼۍ ته ورسېد، افغان ولسمشر یې هم هرکلي ته ولاړ و او په ولسمشرۍ ماڼۍ کې هم ځانګړي تدابیر نیولی شوي وو. دا هم د افغان حکومت له لوري د لوړپوړو چارواکو حضور دی چې د ښاغلي ولسمشر محمد اشرف غني له خوا څخه عمران خان ته پیژندلی کیږي. ښاغلی حمدالله محب د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح او همداراز د کابینې یو شمېر غړي دلته حضور لري تر څو د ښاغلي خان سره معرفت وشي او ولسمشر محمد اشرف غني هم د دوی پیژندګلوي ښاغلي خان ته کوي. عمران خان په لومړي ځل پلازمینې کابل ته راځي وروسته تر دې چې دوی په پاکستان کې د لومړي وزیر په توګه ګمارلی کیږي. دا هم د عمران خان یا هم د پاکستان لوري پلاوی دی چې د عمران خان له لوري افغان ولسمشر ته وپیژندل شو. درنو لیدونکو تاسو په ژوندۍ بڼه له ولسمشرۍ ماڼۍ څخه انځورونه وینئ چې افغان ولسمشر محمد اشرف غني او د پاکستان لومړی وزیر عمران خان ټاکل شوي ځای ته د تلو په حال کې دی تر څو دوی د میز تر شا مخامخ سره کیني او د افغانستان په اړوند یو لړ مسایلو باندې بحث او خبرې اترې ترسره کړي. دا سفر د ولسمشر محمد اشرف غني په رسمي بلنه ترسره شوی و چې ښاغلي خان هم ورته لبیک ووایه او نن پلازمینې کابل ته راورسېده. په لنډو شیبو کې به بیا هم د دوی ګډ خبري کنفرانس کې چیرته دایر شي د آریانا نیوز په بڼه په ژوندۍ بڼه تاسې کولی شئ چې دا بهیر وګورئ. درنو لیدونکو بیا هم د یادونې وړ بولم پاکستان د افغانستان په ګاونډ کې یو له هغو هیوادونو څخه دی چې تل د افغانستان مستقیما ګوته د ناامنۍ تر شا